بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن ان شاء الله مونږ د فرست ایئر د بایولوژي نه د چپټر نمبر 3 انزایم نه په بل ټاپک باندې خبر کوو. د ټاپک نوم زموږ سره دی کوفیکټر. لکه سپوز دا زموږ سره انزایم دی او د دې انزایم مکمل یا کمپلیټ کار کول لپاره د دې د بل هیلپر ضرورت دی، د بل یو ملګری. ټیک ده، هغه هیلپر یا هغه ملګری ته موږ سوایو کوفیکټر ته وایو. د ډیفینیشن ته لګورئ. اټ از ا سبسټانس. کوفیکټر زموږ سره یو شی دی whose presence چې دا موجودګي is essential or ضروري وي for the activity of enzyme. انزایم د اکټیویټي یا د انزایم د کار کولو لپاره د دې کوفیکټر د دې انزایم سره موجودګي لازمي ده. ټیک ده. ها these are helper molecule. دا چې کوم مالیکول دا بسې دا به helper molecule، مطلب دا مالیکول به د دې انزایم مدد کوي. and non protein او دا خبرو سم واوري چې زموږ کوم کوفیکټر دی، دا کوفیکټر به کم از کم نان پروتین به وي. لکه سپوز دا زموږ انزایم دی او د دې انزایم سره دا لګېدلې دی هغه هیلپر مالیکول. دا هیلپر مالیکول چې کوم داسې زوز ما ولګو دې ته موږ وایو، دې ته موږ کوفیکټر وایو. کوفیکټر کلیر. اوس تاسو دا هم پته ده چې کله د دې انزایم سره دا کوفیکټر ولګي نو دې ټایم کې بیا موږ د انزایم ته څه وایو؟ دې انزایم ته بیا موږ وایو کمپلیټ انزایم، او یا د کمپلیټ انزایم د علاوه دې ته بیا موږ څه وایو؟ هولو انزایم. کلیر. دا خو شو زموږ سره د کوفیکټر ډیفینیشن ما تاسو پوه کړئ چې انزایم دی، د دې انزایم د کار کولو لپاره به داسې یو بل ملګری، یو هیلپر، یو مدد کوونکی داسې ملاویږي. هغه مدد کوونکی یا هغه هیلپر ته موږ څه وایو؟ کوفیکټر. نو چې کله دا کوفیکټر د انزایم سره ولګي نو دې انزایم ته بیا موږ کمپلیټ انزایم وایو یا به ته هول انزایم وایو. اوس دا خبره مو اورئ. لکه سپوز دا کوفیکټر ته ما درېږو، ټیک ده، دا هیلپر ته ما درېږو. نو په دې ټایم کې بیا د انزایم نوم زموږ څه شی شو؟ دا ما تاسو په تېر لیکچر کې دا خبرې کړلې. دې ته بیا موږ وایو اپوانزایم. ښه جناب، اوس زموږ سره چې کوم دا کوفیکټر دي دا زموږ سره مین په درې قسمه باندې دي. یو زموږ سره دی پروستاټیک گروپ، بل زموږ سره دی کوانزایم او بل زموږ سره دی میټل اکټیویټر. نو اوس دا خبره سو اورئ چې په دې کې زموږ سره بعضې کوفیکټر په دې اکټیو سایډ باندې اټیچ وي. لکه دا اکټیو سایډ زه په دې ریډ مارکر زه شو کوم، دا شو زموږ سره د انزایم اکټیو سایډ. نو بعضې کوفیکټر یا د هیلپر په دې اکټیو سایډ اټیچ وي او بعضې به زموږ سره مطلب د اکټیو سایډ نه علاوه په دې انزایم پورې اټیچ وي. نو په دې کې چې کوم زموږ سره پروستاټیک گروپ دی، لکه سپوز زموږ سره دا اکټیو سایډ دی، نو دا اکټیو سایډ چې دی نو دلته کې زموږ سره دا به زموږ سره یو کوفیکټر دی. دلته فرض کړه دا زموږ سره کوفیکټر دلته لګېدلی دی. نو که دا کوفیکټر دلته اوس لګېدلی دی نو که دی دلته و نو دا انزایم به کار وکړي، که دی دلته دی نه و دا انزایم بیا کار نه کوي. د پروستاټیک ګروپ کې زموږ مثالونه زموږ سره دي بایوټین، او د بایوټین نه علاوه بل زموږ سره دی فلیوین. دا زموږ سره یو دوه قسمه مطلب کوفیکټر دي. که بایوټین یا د فلیوین زموږ سره په دې انزایم باندې دلته کې موجود و، مستقل اوسه موجود و، نو دا انزایم چې دې څه کار دا په کوم ریاکشن کې حصه اخلي نو دی به دا کار وکړي. که فرض کړه دا اوسه نه نو بیا به دا کار نه کوي. او دا اوس یاد ساتئ چې دا به دلته په دې انزایم کې فارمول موجود وي. کلیر. دا دوه مثالونه شو بایوټین او فلیوین. ښه جناب، د دې پروستاټیک ګروپ نه علاوه بل زموږ سره دی کوانزایم. د کوانزایم دپاره زه دلته کې بل تصویر راکوم. لکه بالفرض کړه دا زموږ سره یو انزایم دی. کلیر ده، دا زموږ سره انزایم دی او دلته کې زموږ سره چې کوم کوانزایم دی هغه دلته کې اټیچ وي. کلیر. دا زموږ سره فرض کړه دلته دا اټیچ دی، دا زموږ سره کوانزایم دی. ښه جناب، اوس دا خبره واورئ چې د دې انزایم څخه کوم دا کوفیکټر لګېدلی دا د دې څه فارمننټ نه وي، مطلب مستقل دا دلته نه وي. که دا دلته اټیچ وي دا انزایم به کار وکړي، او که دا دلته د دې ځای نه لاړ نو بیا به دا انزایم مطلب صحیح کار نه کوي. نو دا مطلب ټیمپرري عارضي طور باندې دا ریس اټیچ وي. دلته کې په دې انزایم کې دا پروستاټیک ګروپ مستقل فارمننټ دی، خو په دې انزایم کې دا کوانزایم د فارمننټ نه دی، د دې عارضي بانډ دی، د دې بانډ مستقل بانډ دی. کلیر. نو د دې مثالونه زه تاسو له در کوم. په دې کې یو زموږ سره دی NAD او بل زموږ سره FAD، او د FAD نه علاوه زموږ سره NADP. کلیر. دا زموږ سره NAD FAD او NADP دا زموږ سره کوانزایم دي. د دې کوانزایم په باره کې موږ په تېر شوي بایولوژیکل مالیکول کې په ډیټیل خبره کړله، هلته د تاسو ځان نه کتلی شئ. اوس دا خبره واورئ چې دا NAD یا FAD یا NAD دا زموږ سره مطلب د ویټامن دې کې ویټامن استعمال شوی، ویټامنس. لکه اوس زموږ سره دا NAD دی، نو په دې NAD کې زموږ سره ویټامن استعمالېږي نیکوټینامایډ. ټیک ده. او داسې دې کې هم نیکوټینامایډ دی او په دې کې زموږ سره فلیوین ویټامن دی. نو بهرحال NAD FAD او NADP دا اوس لکه فرض کړه زموږ سره کوانزایم دی، دا کوانزایم څو کېدی شي؟
دا زموږ سره کېدای شي NAD هم کېدای شي یا FAD هم کېدای شي او یا NADP کېدای شي دلته دین علاوه بیا زموږ سره دریم چې کومه دی میټل اکټیویټر میټل تاسو پیژنئ لکه بالفرض که زموږ سره مطلب میګنیشیم یا زنک یا د آیرن زموږ سره د میګنیشیم زنک یا آیرن یا دین علاوه زموږ سره نور هم میټل کېدای شي د دې میټل موجودګي هم مطلب د انزایم لپاره لازمي ده لکه بالفرض که زموږ سره دا یو بل انزایم دی ٹھیک ده دا زموږ سره یو بل انزایم دی نو دې انزایم څخه فرض کا دا مطلب ایفی یا زینک یا میګنیشیم د هر چا لپاره بیا خپل خپل وي که دا وویل دا انزایم به کار وکړي او که دا نو دا انزایم بیا کار نه کوي کلیر ښه جناب اوس دا خبره واورئ لکه موږ د ویټامین په باره کې خبره کوو اکثر کسان مطلب ویټامین خوري یا روز مطلب پلان کې ویټامین خورم یا ډاکټر مطلب مریض ته یا یو کس ته ویټامین لیکي که نه د ویټامین خو خپل کار نور هم دی خو د دې ویټامین نه زموږ سره څوک جوړي دا کوانزایم جوړي او د کوانزایم څه کار دی د کوانزایم دا کار دی چې دا به راشي د انزایم څخه واټی شي او دا انزایم خپل کمپلیټ کار وکړي او د دې انزایم خو به څه کار که نه څه ریاکشن به کوي که نه موږ په جسم کې څه کار کوي هغه کار به ټیک ټاک وشي چې هغه کار ټیک ټاک وشي نو موږ کې مطلب چې څه ضرورت هغه به پوره کېږي اوس بالفرض کا که ته دا ډیفرنٹ ویټامین نه خوري چې ډیفرنٹ ویټامین نه خوري یو خو به د هغه نور کارونه نه کېږي چې ویټامین څه کار دی او دویم دا ده چې کوانزایم به هم نه جوړېږي چې کوانزایم نه جوړېده نو دا انزایم خو زموږ سره د کوانزایم نه بغیر کار نه کوي چې دی کار نه کوي نو دی چې کومه کیمیکل ریاکشن کوي نو هغه کیمیکل ریاکشن به نه کېږي چې هغه کیمیکل ریاکشن نه کېږي نو مطلب تا کې به څه بیماري یا څه مسله به ټیک ټاک وي نو ښه خبر دا ده لازمي خبر دا ده چې مطلب تاسو چې څومره قسم ویټامینز دي هغه ټول استعمالول پکار دي نو دا شو زموږ سره نننی ټاپک د کوفیکټر په باره کې کوفیکټر زموږ سره یو هیلپر مالیکولز دي چې د دې موجودګي ډیره زیاته لازمي ده د انزایم د کمپلیټ کار کول لپاره او دا هم یاد ساتئ چې زموږ سره کوفیکټر بندان پروتیني چې کله زموږ سره دا کوفیکټر د دې انزایم سره اټیچ موجود وي اوسه نو دغه ټیم کې ته موږ دې ته کمپلیټ انزایم وایو او یا ورته هول انزایم وایو خو که بالفرض کا د دې انزایم نه دا زموږ سره دا کوفیکټر درې شو نو دې ته بیا موږ اپوانزایم وایو کلیر زموږ سره دا کوفیکټر په درې قسم باندې پروستاټیک ګروپ کوانزایم میټل اکټیویټر په دې باندې ما تاسو ته په ډیټیل خبرې وکړه امید کوم تاسو به په دې پوه شئ ان شاء الله په بل ټاپک کې بیا ملاقات کیږي تھینک یو الله حافظ